السلام علیکم. زمونږ چې کوم مهاجر کوم مسافر رونه په خلیجی ممالک کې دي، مطلب دوبی شو، قطر شو، بحرین شو، عمان شو، سعودی عرب شو، په دغه ځای کې چې کوم دي، نو داغو سره د عرب په دغه ځای کې داسې سلوک کوي لکه دا چې داغوی غلامان دي، لکه د دې ځای نه چې هغوی ایز اے ورکر، ایز اے کارکوونکی نه یي تللی، ایز اے د ده غلام تللی. دی ورته داسې په داسې نظر باندې ګوري او داسې مس ټریټمنټ کوي. دا د ډېر وخت نه دغلته کې دا مسله را چلیږي او دا ټول دنیا د دې مذمت کوي چې دا کار په دغه ځای کې صحیح نه دی. دې ته مونږ وایو اصل کې چې دا په کم بنیاد باندې دغلته کې مس ټریټمنټ د دوی سره کیږي او دوی سره کولی نه شي. دې نظام ته دغلته مونږ وایو کفاله سیستم. کفاله سیستم دې څه شی وجه د دې څه شی ده؟ جرلی د دې څه شی دي چې دغلته کې، او حل د دې څه شی دی چې دغلته کې د دغه خلکو سره دا سلوک کیږي؟ څنګه به دا سلوک ختم کړلی شي؟ ګوره، دا کفاله نظام نه دی. دا تقریبا په 1950 کې، 1950 کې رو رو جوړېدل شروع شو. دا کوم چې ګلف کوآپریشن کونسل دی، په کوم کې چې ګلف کنټریز دي، صحیح شو. دا سټیټ آف هارموز چې په کوم ځای کې د اوبو ورغلي، دغه ته ګلف وایي. د دې سره چې چم بارډر جنګېدلی، دغه ټول ګلف کنټریز دي. عمان پکې راځي، سعودي عرب پکې راځي، بحرین پکې راځي، دوبۍ پکې راځي، ایران هم پکې راځي، عراق هم پکې راځي، دا ټول پکې راځي. دا ګلف کنټریز دي. نو په دغه ځای کې خو تا ته پته ده چې 1950 خو شاید د تیلو شور او زور جوړو تیر دل دغلته کې تیل راختي وو، او د تیلو په بنیاد باندې خو د دوی اکانومي ټوله ولاړه ده. نو اوس دا د تیلو نه چې کومې پیسې پیدا کیږي، د دې په تر باندې په ملک کې کار کول او خپل یو اکانومي جوړول، نو دوی ته د لیبرز، د مزدورانو ډېر غټ ضرورت رالی. ایک دم سره پیسې لاس رالی، د ځمکې نه راوختلې. نو اوس د مزدورانو ضرورت رالی، نو دوی چې راشه دا مزدوران به د بار ملکونو نه راوغړو، پیسې به ولخې، پیسې ورکو، راځي به دلته. خو دلته به ایز اے مزدور راځي. د مزدور په نظر به ورته ګورو چې ډېر اخوا دې خوا راسونه کې، مطلب یو قسم له بوته د غلام په نظر باندې ګورو. نو په هغې ترو باندې دوی یو سیستم جوړ کړو، او هغه سیستم ته مونږ وایو کفاله سیستم. اوس په دې کفاله سیستم کې څه شی دی؟ یو کس چې هلته کې ځي کنه، نو د یو عربي په ترو باندې بس، هغه عربي به د ده کفیل. انګلیش کې ورته سپانسرشپ وایي. د هغه د سپانسرشپ په ترو باندې بلته ځي، داسې نه شي تللی. اوس چې هلته لاړ شي، نو هلته کې د ده ټول ډاکومنټس به د ده د کفیل سره په قبضه کې، او د کفیل نه بغیر دی دغلته کې لقم نشي والی چې څه کوي. د کفیل په خوښه باندې به کوي. مثال کې طور پر نمبر ون، په کفاله نظام کې دی خپل جاب نشي چینج کولی، دی خپل کار نه دا نشي بدلولی. اسې فرض کو دی په یو کپنۍ کې کار کوي، د هغه کپنۍ نوم دی اے، او د کپنۍ کې دله 1500 روپۍ ورکوي. اسې مثال در کوم، صحیح شو، 1500 روپۍ ورکوي پاکستانی، چلو. او خوا کې ورسره بلې کپنۍ دی، هلته کې ولې هغه 6000 روپۍ ورکولی شي. نو ظاهره خبره ده چې یو کس دلته کې کار کوي، یاره هلته کې راځه ډبل، دا سیم کار تنخواه راځه، هلته ډبل راکوي. نو ولې هلته نه کوم؟ اوس که دا ته په خپل ملک کې وي، دلته به دې ریزاین ورکړی او هلته بدلی وي. هلته دا نه شي، د کفیل د اجازت نه بغیر نشي. هغه کته توي چې ته به جاب نه چینج کوي، هلته به نه ځي، ته نشي تللی. ته به په دقه ځای کې کار کوي، او په دقه پیسو باندې به کوي. په دغه ځای کې ته تړلی شوی ګیر، یو قسم دا په ده باندې خرڅ شوی، څنګه په چې غلامانه سیستم وو. نو په دې وجه باندې د دې نه خلک ډېر زیات تنګ دي. د دې نه علاوه ته ګوره، که چوټیا دي ملک ته راځي، نو د هغه د اجازت نه بغیر چې هغه ته اجازت در نه کړي، ته چوټي هم نشي اخیستی. ستا په کور کې سل غم خادیانې وي، که دته مړی هم شوی او که دته بیمار هم پروت و، هغه ته د اجازت نه در کوو، نه شي راتلی. ستا ایمرجنسي وه، راتلل هفته، دو هفتې، دریو هفتو کې راتلل لازمي وو. هغه ته 5 میاشتې 6 میاشتې ایسارولې چې دلته کې کار دی، دا کار ختمول غواړي، اله به ځي، نو به ایسارې کې. د هغه د اجازت نه بغیر نه شي ړق والی، نه شي دی راتلی. نو دا دغه سیستم ته بیا مونږ کفاله سیستم وایو، چې ستا ټول کنټرول د کفیل سره، د هغه په اشارو بړقېږي. اوس په دې باندې چې کوم انټرنیشنل لیبر ارګنایزیشن دی، هغه د دې ډېر سخت مذمت کړی دی. داسې بلاشي ملکونه نور هم د دې مذمت کوي چې دا د دې مزدورانو سره ډېر مس ټریټمنټ دی، تاسو ښه نه کوئ. او مختلف قسمه پوینټس هغه وباسي چې یاره ګوره، یو خو تاسو په دغه باندې اکثر کار دومره وکړئ چې هغه کار په انسان باندې کول په کار نه وي، بلکې په ځناور هم کول پکار نه. هغه خلک په مشینانو باندې کوي، مشین لم لاخ کله نا کله دمه ورکوي. اکثر 18 ګنټې 20 ګنټې 24 ګنټې هم پکې ډیوټي لګېدلي، یو ډیوټي پکې، نو لانګ هاورز ورک، داسې هم پکې راځي. کیسز مس ټریټمنټ ورسره سیوا کېږي، مطلب په داسې یو نظر ورته کتل کېږي داسې لکه اډول انسان دی. په بیماری په حالت کې د هغه هغومره خیال نه ساتل کېږي څومره خیال چې ساتل پکار دی. هغومره فیسیلیټیز هغه ته نه پرووایډ کېږي څومره فیسیلیټیز چې هغه ایز اے انسان پکار دي. نو مس ټریټمنټ ورسره کېږي، په هغه نظر د قدر او عزت په نظر ورته کتلی کېږي. نه
بالکل د ځان یو جدای حسابېږي او ځان نه کمتر طبقه والی حسابېږي. د هغې نه علاوه د چوټي په ټایم باندې نه ورکړل کېږي که د ضرورت هم د چوټي نه ورکړل کېږي. اکثر خو د زیاتو کسانو پیسې انختي او پیسې ورته نه ورکوي، پیسې ورته نه ملاوېږي. کار نه کړی دته د خپل کار کولو کم کار چې د کړی آلرېډي د هغې پیسې نه ملاوېږي. نو دا مختلف قسمه خبرې ده انټرنیشنل لیبر ارګنایزیشن والا راوچتې کړې دي او بار بار یې دې مذمت کړی چې یاره دا کار په دغه ځای کې ټیک نه دی روان. مختلفو نورو ملکونو هم د دې مذمت کړی دی او وجه د هغې زیاته دا بیانېږي چې یاره دغلته کې چې کوم دا سیستم دی نو دا د انټیریئر منسٹری په کنټرول کې دی. په کار خدا و دغلته کې چې کوم لیبر ځي نو د لیبر منسٹری په کنټرول کې، په کارو چې کوم په انټرنیشنل لیول باندې د مزدورانو حقوق دي چې هغه دلته کې هغوی ته ملاوېدل، خدا انټیریئر منسٹری چې کوم داخلي امور والا وزارت دی د هغه په کنټرول کې دی. نو چې کوم په انټرنیشنل لیول په عالمي لیول باندې د مزدورانو کوم حقوق دي هغه دوی ته نه ملاوېږي، د مزدور سره بالکل داسې سلوک کېږي لکه د جاړو له انسان نه. نو داسې مذمت د دې سیستم ډېر زیات شو. اوس ګوره په دې وجه باندې سعودي عرب نه دی، سعودي عرب هغه کوشش کوي چې دا سیستم ضرور چینج کړم، ځکه سعودي عرب ته پته وه، بلکې پته ده ټولو ملکونو ته دا پته ده چې تیل به په ځمکه کې سونه وي، آخر به ختمیږي. یو خو به تیل ختمیږي، یو د ټیسلا غوندې کې کمپنیانې او داسې نورې کمپنیانې کوم چې په لیتیم پسې نښتي دي او ځان رینیویبل انرژي طرف ته شفټ کوي. یو په کلایمیټ کې مسله، آب و هوا کې مسله روانه ده، هغه هم ځان رینیویبل انرژي ته شفټ کوي. د خبرې مطلب دا شو چې د تیلو نه د خلکو رجحان اوړي رو رو او تیل هم دننه ختمیږي. نو سوچ وسه پیدا ده چې زمونږ په ځمکه کې تیل ختم شو، هغه محاوره ده تیل ختم کیل ختم، نو زمونږ واپس هغه کاڼي دور ته غورځېدل والی، ځکه چې مونږ خپل ځان په نور څه کې نه دی ډیولپ کړی. اکدم راله د ځمکې نه الله تعالی خزانې را کړلې او اوس مونږ مزدوران راوغوښتل دا کار راله کوه هغه کار راله کوه. نو اوس بس کوم، اوس خو زما خلک په کار دي، داسې خلک چې هغه زما په ملک کې سکلفل خلک دي، تجربه کار خلک دي. په غور واوره ښه، دې پوینټ ته به وروسته راتاویږم. سکلفل تجربه کار خلک بالکل به ورته زه د خپل ځان په شان ګورم، هغه شان عزت به ولرکوم. خو چې زما ملک ته راشي او زما ملک مخ په ترقي بوځي څنګه چې یورپ دی هغه شان ترقي وکړو. نو دقه ته مونږ وایو د سعودي عرب ویژن 2030 په دې باندې ما بیل لیکچر ریکارډ کړی دی، هغه ته کتی شي. نو هغه اوس ورو ورو د کفاله سیستم چینج کوي چې زما طرف ته کوم خلک د بار نه راځي که نه مایګرنټس راځي، په هغه کې چې دا کوم کمی راغلی دی ورو ورو روان دی چې دا ختم شي، خلک واپس راتلل شروع شي او تجربه کار تجربه کار خلک زه دلته کې راولم، خپل اکانومي د تیلو نه راوباسم، د تیلو نه انډیپنډنټ کم، د تیلو نه ځان غیر منحصر کم او داسې خپل اکانومي اقتصاد ډیولپ کم. نو په هغه کې مختلف چینجز خیر دومره کافي خو نه دی چینج شوی، خو یو چینج پکې دا راوستی دی. آی تھنک سوچ د جاب چینج کولو په ځینو کیسز کې اجازت ورکړی چې او د یو کمپنۍ نه بلې کمپنۍ ته ته شفټ کېدی شي. په قلاره کوشش کوي چې دا کفاله سیستم ضرور چینج کړم. اوس ګوره غم خو مونږ له د دې ځکه په کار دی که نه چې دغلته کې کوم زمونږ دارونه تلي دي او په دغې علاقو کې اوسېږي، تا ته پته شته سخت هغوی په ځان باندې سونه تېری او د هغې سختې باوجود ملک له فایده د ټولو نه سیوا هغوی ورکوي. دې خو وګوره دوی چې د بار نه کوم ملک ته پیسې رالیږي، اوسېږي بار که نه، هوا د هغې ځای استعمالوي، خوراک د هغې ځای استعمالوي، فیسلټیز د هغې ځای استعمالوي، اوبه د هغې ځای څکي، هر یو څیز هغه ځای کې کوي. پیسې ستا ملک ته راځيږي، ستا د ملک اکانومي ښه کېږي. د بار نه چې کومې پیسې راځي هغه ته مونږ وایو ریمیټنسز. پاکستان ته 2024 کې تقریبا ټوټل ریمیټنسز چې د اوسه پورې کوم راغلي دي نو هغه 1.5 بلین ډالره دي. د اوسه پورې چې کوم ریمیټنسز راغلي پاکستان ته د بار ملکونو نه مسافرانو رالیږلي دي، مهاجرینو رالیږلي، یا هر څه چې ورته ویل ته چې څوک اوسېږي دوی پاکستاني رالیږلي دي، هغه 1.5 ارب ډالر دي. په دې 1.5 ارب ډالر کې صرف د سعودي عرب نه 4.5 ارب ډالر راغلي. سوچ کوه خدای، 1 ارب ډالر د پاره پاکستان چې قرض غواړي څنګه IMF ته منډې وخوا، یو خوا منډې وخوا، د هغې خبره منه او د ده خبره منه، 4.5 ارب ډالر صرف دې خلکو د سعودي عرب نه پاکستان ته رالیږلي. د دوبۍ نه تقریبا 3 ارب ډالر راغلي. داسې چې ورسره دا بحرین او کویت او قطر او دا وغیره ملاو کې نو تقریبا د دې 46%. ته سوچ کوه نیم په نیمه باندې چې کوم ریمیټنسز پاکستان ته راځي هغه د ګلف کنټریز نه راځي، د دغې عرب ملکونو نه راځي، په کومو کې چې دوی په داسې نظام کې ټایم تېری، په سخته باندې ټایم تېری دغه خلک چې کوم په دغه ځای کې ناست دي. نو په دې وجه باندې د پاکستان بیک بون خدا دي که نه، نو کم از کم د هغوی خیال خو ساتل پکار دی. په دې وجه باندې به تا کتلی چې عمران خان به دوی له فوکس ډېر زیات ورکوه، توجه به یې ډېره زیاته ورکوله چې دا زمونږ د ملک ګولونه دي، زمونږ د ملک اقتصاد په دوی باندې ټینګ دی. دوی له توجه پکار ده، د دوی تپوس پکار دی چې په دغه ځای کې د دوی سره بالکل د انسانانو په شان، څنګه چې عربیان په خپل انسانان دي دغه شان سلوک د دوی سره کېږي. نو هغوی به هم ښه آباد بي، زمونږ ملک به هم ښه. اوس سوال دلته کې دا دی چې یاره یو وای کوېسچن ته وکړه، ولې چې په هغه کې بلا خبرې تا ته کلیئر شي
چې تا ته د دې مسلې حلم ښکاره شي، د مسلې وجم درته ښکاره شي چې دا ولې داسې دی، دا عربیان داسې سلوک کوي، ولې دومره سخت سلوک دا د خارجو خلکو سره ولې کوي، حل د دې څه کېدای شي؟ نو زه تا ته خبره کوم، د قوای کې یو څو کوېسچنې راګیرې که ګوره وته. نمبر ون، دا عربیان نه دي، دا ولې دومره سخت دي او په دې خارجو خلکو باندې داسې سختیانې کوي، زړه پې درد نه کوي؟ دا زه د ټولو عربیانو خبره نه کوم، خا بلا چې ښه خلک، نیکان خلک، اسلام پسند خلک، دیندار خلک چې د الله نه یریږي، د یوم آخرت نه یریږي، داسې خلک پکې بلا شی شته، خو بلا شی پکې داسې خلک هم شته چې هغه دنیا داره دي، دونه پروای نه کوي. نو اصل کې دغه عرب نه دي، دا نیشنلیست دي. ګوره، نیشنلیزم خو بلا شی اقسام دي، نیو نیشنلیزم دی او پخوانی نیشنلیزم دی او د ملکونو نیشنلیزم دی، هغه ډیټیل کې نه ځو، خو خبره ده ته کلیئر کوم. قام پرست دي په دې توګه باندې چې یو خو په دې قبایلي عصبیت دی، یو قبیلې چې د بلې قبیلې، دا دوی په جینز کې راچلېدلی دي، صحیح شوله؟ یو قبیله د بلې قبیلې سره نه لګي، د یوې قبیلې نه که سم مسله په هغوی کې پیدا شوه، دا بلې قبیله د هغوی خلاف ښه پر زور ودرېږي. دقه شانت کې که د خارجه نه یو بل انسان رالی، بل جبې ویلو والا، او دا ټول عرب و، دا ټولې قبیلې په خپل منځ کې بیا یو دي، دا بیا یو قام دی، او هغه ته به په کم نظر باندې ګوري، کمتر نظر باندې به ورته ګوري، سخت قام پرستی. نو هغه ته بیا د انسان په نظر دوی نه ګوري. دا ګوره، په دقې عربو کې دا د ډېر وخت نه دا راچلېږي. نو چې کله زمونږ خوږ نبی محمد رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم الله تعالی مبعوث کو، هم په دوی کې دننه رالی، په دوی کې دننه مبعوث شو، نو په هر ځای کې، په هر ځای کې د دوی دماغ جوړ کړی و، د هغې مینټیننس یې کړی، ورته ویلي چې ګوره خبردار، تاسو الله تعالی د یو آدم علیه السلام نه پیدا کړی، تاسو د یو آدم علیه السلام اولاد یې. دغه ریسیزم یې ختمو، دغه لسانیت پرستی، نسل پرستی یا قوم پرستی دا یې ته ختموله. تو خود به تلویدا وګوره، په حجت الوداع په موقع باندې چې کومه خود پیغمبر علیه السلام کړی ده، داسې فتح مکه په موقع باندې چې پیغمبر علیه السلام رالی او اعلان یې وکړو چې نن هغه د خپل نسل د وجې نه، د خپل آبا او اجداد باندې د فخر کولو، د کم غرور چې په تاسو کې و، هغه تاسو الله تعالی ختم کړو، تاسو ټول د یو آدم علیه السلام اولاد یې، مطلب د یو بل عزت به کوي، یو بل ته به د انسان په نظر ګوري، او برتري صرف په تقوا کې ده. نو هغې رورو د دې نه راویستل. نو ته په هغه وخت کې سوچ وکړه، هغه وخت کې عرب څنګه وو؟ دقه غلامان به ساتل که به نه ساتل، او اکثر به د حبشې نه غلامان راوستي وو، او هغه به ځان له، چونکې د بلې ژبې ویلي والي وو، د بل قام به وو، د بل نسل به وو، هغه به راوستي وو، هغه ته به کمتر کته، او به ورته د انسان په نظر کته نه دومره ظلم به ورته کوو، ترس بیا پې نه راتلو، ځکه د دوی د قبیلې نه نه و، د دوی د قامه نه و، او خو دوی قام پرست. نو هغه باندې به دقه شانتې مس ټریټمنټ کوو چې دا خو یو غلام دی، دا د دې قابل دی، دا خو د عام انسانانو په شان انسان نه دی. نو هغه خو د پیغمبر علیه السلام ختم کړو، خو د هغې نه بعد قرون اولا ختم شوه، واپس هغه عربیان خپل هغې ځایونو پوزیشنو ته تلل شروع شو، چې کوم پکې دینداره دي هغه اوس هم پکې ښه دینداره پراته دي، خو چې کوم نه دي هغوی کې اوس هم دا خوی شته دی. نو چونکې دنیا نوی شوې ده، نو هغه شان غلامان خو اوس نشته دي، هغه شان غلامان خو دوی نشي راوستل، څنګه به چې په جنګونو کې راوستل، خو د کفالې نظام په ترو باندې خپل هغه سیټسفیکشن کوي، هغه غلامانه سوچ چې بل کس د ځان نه کم وساتي، خپل ځان په هغه برتر وساتي، په هغه باندې هر قسم کار کوي، هغه اوس هم پکې په دغه جدید سیستم په ترو باندې هغوی چلی. نو یو خو د دې داری زن دی، صحیح شو؟ بل ګوره، یوازې دا مه وایه چې په هغه کې غلطي ده، هغه ته چې یوه ګوته نیولې، دا درې ګوتې ځان طرف ته دي. نو ځان ته مه ګوره، په تا کې هم بلا شی غلطیانې دي، په تا کې هم بلا شی غلطیانې دي، او غلطیانې هم په دوه قسمه باندې. یو خو په تا کې دا غلطي ده کنه، چې ستا د ذهنه خلک لاړ شي، هر قسمه دو نمبر کار دوی کوي، سمګلرز هلته کې ګیر کنه، د دې ذهنه به سمګلنګ دوی کړی په مختلفو طریقو باندې، دا د نشې او د مختلف قسمه سیزونه هلته کې وړي، داسې که لاړ شي هلته کې دو نمبر ورک پرمټې جوړول، دو نمبر اقامې دا وغیرہ کول، کرپشن کول، دا بستا خلک پاغي کې انوالو راخیږي. دا خلاصه کې پدې کې بستا سوالګری چې پکې ویني، سوالګری په مختلفو ملکونو کې شي، پدې کې خیر زیات تر پنجابیان انوالو وي، خو بیا هم د ستا د علاقو خلک پدې کې انوالو وي سوالګرو کې. ته وګوره دې باندې لږ غونته کې ریسرچ وکړه، تا ته به پته ولګي چې پکې د ډېرو بیهیویر سیټ نه وي، پنځه خبره دا وګړه کېږي، بلاشه خو پکې غلاګانو ته هم لاس واچوي، که سسیز وله داسې درون غونته کې څه وایر مایر وله لاس وله ورلی، نو هغې اوچت کو. نو داسې خو بلاشه خلک زمونږ د خلکو د منځ نه موتي دي کنه، چې په هغوی کې دا غلطیانې شته دی، هغې ته هم سوچ کول پکار دي، او د هغې د وجې نه خو بیا هغوی هم تاته ما وي چې قام پرست دي، د دې یو څو شتو خلکو د غلطیانو د وجې نه هغه ټول قام رایسار کې، چې دا ټول داسې دی، دا ډول د انسانانو ویلو لایق نه دي، دا د قشانته کې کمتر ساته، او څنګه چې په ځناورو باندې کار کولی شي داسې په دوی باندې کار کوه، څنګه چې په مشینانو باندې کار کولی شي داسې په دوی باندې کار کوه، پروایې مه کوه. نو هغه ته خپلې غلطۍ ته مو ګوره، څومره چې ستا امیج
په دنیا کې خو کنه وګمره په دنیا کې خلق تعالی عزت درکې او دا غیلا الاو بل ستا غلطی دا زمونږ د دې ځنه خلق زی کنه نو ایس سکل ایس هنر وسره نه بس چې څه طریقه ولا نه ورزی کنه ایس چل ولا نه ورزی بنا سعودي عرب ته بلا شم سبا وکم دا نو هغه سره چې بیخی سکل مل وسره این نو په دنیا کې کم قام کم ملک ته دا غ ضرورت دی نما تو دې سم ملک ته معلوم دی چې هغه یاره کده انسانان مال راولې چې ټک ولا نه ورزی چې پټکم نه پیږي دا مال راولې چې صرف ډوډۍ خوري او وبس کی او باقی دا پته دا څوک دې غواړي نه مونږ په خپل ډیجیټل سکلز باندې کار کوو چې نن سبا دنیا ټوله نه سیوا ډیجیټل طرف ته روانه ده او نور هم پرمختګ په هغې کې کوي نه مونږ په خپل بزنس کې طریقې زده کوو چې د بزنس طریقې څنګه دي او څنګه کول غواړي خپل بزنس خپل انډسټریز به څنګه ودرې هغه چلونه مونږ نه زده کوو داسې علاوه نور سکل شو لکه الیکټریکل سکل شو میکینیکل سکل شو یا د ګاډو میکینکس وغیره دا شو په هره توګه باندې چې ګورې څه سکل څه هنر چې هغې ته د خلکو اجتي چې ستا ډیمانډ په دنیا کې سیوا کېږي چې ملکونه دې پخپله غواړي هلته کې به عزت هم بیا ستا پخپله از خود هغه کېږي ځکه چې هغه ته ستا ضرورت دی خو نه تا سکل هېڅ شی دې نه زده کړی ژوند دې دغه شان ته کې تېر کړی اوس یې هم نه زده کې زمانه بس پیسې ګټل دي سعودي عرب ته به لاړ شم سر ټاټکې وچې ته ویل دي خو ګران کار نه دی مزدوري وغیر به کوم ګوره مزدوري کې شرم نشته دی حق حلاله مزدوري ده کوه خو په ځان باندې خو دومره توجه هم په کار ده چې هنر څه داسې زده کړمه چې خپل عزت په دې دنیا کې پخپله سیوا کړمه پخپل خپل عزت د خلکو سره پیدا کمه چې خلک زما عزت کول شروع کړي نو هغه عادت هم زمونږ په زیاتو خلکو کې نشته دی هغه سکل زمونږ نه زده کوو نو دا زمونږ غلطیانې دي دې ته هم سوچ پکار دی بل زمونږ د سیستم غلطي کې زه تا ته ویمه که نه لکه زه ستا نه سوال وکړمه ستا نه که فرض که دا عربۍ تا ته ووایي دا عربۍ چې ټیک دی زه ته زما په نظام باندې ډېر سخت تنقید کوي چې دغلته کې دا کفیلان عجیبه خوی ساتي او عجیبه رویه کوي او دا کوي او مونږ له پیسې هم سیوا نه راکوي او په مونږ باندې هم کار هم سیوا کوي نو ما خو په زور خو ته نه یې راوستې ته ولې سعودي عرب ته راتلې ته ولې دوبۍ ته راتلې مونږ در پسې لیټر در لېږلی او چې راشه شابه مونږ په زور په زنځیرانو کې هم تړلی وي مې راوستی وي ته د خپل ملک نه دلته رالې ولې ته ځکه د خپل ملک نه دلته رالې چې تا ته پته وه چې زما په ملک کې چې څونه تنخواه ماته میلاویږي څونه پیسې میلاویږي کم از کم د هغې نه خو سیوا میلاویږي که نه که نور څه نه وي ته ځکه دلته کې رالې د دې مطلب دا دی چې ستا ملک ستا په علاقه کې ستا په سیستم کې هم فرق دی نو زمونږ خلکو کې یو دا پولیټیکل اویرنس هم نشته دی سیاسي شعور هم پکې نشته دی چې خلک ایز اے هول سیاسي طور موټیویټډ پوهوي سیاست پوهوي او په خپل سیستم باندې کار کول شروع کړي چې یاره دا زمونږ علاقه دا زمونږ ملک دا به د کمې پورې داسې وي زمونږ بچی به هم بیا زمونږ په شان وخت تېروي زمونږ نوسي زمونږ کړوسي زمونږ ردی پردي به هم زمونږ په شان وخت تېروي که نه د هغوی دپاره خو دا نظام جوړول غواړي که نه هغه خو زمونږ په خلکو کې بیا بایزنس دومره دی څوک چې سیاست زده کړي که نه زه چې ورته اکثر زندآباد او مرداباد وایم دغه ته بایزنس وایي یو طرف ته بایز شي یو پارټي خوښ شي یا یو لیډر خوښ شي په هغه پسې اند دون ورپسې شي دا هغه خلک چې کم از کم سیاسي سوچ پکې پیدا شي دا صرف هغه یادوم او کومو کې چې نشته هغه خو بیخي سرته کا کومو کې چې پیدا شي هغه هم په یو پسې ورپسې شي خانه چې زه ورته ویم چې هلکه ګوره دا زندآباد او مرداباد په دې طریقه باندې مونږ خرابوي ذهن ته خبره کوي شاو خبره خو دې صحیح ده ویې مني په سبا چې ورته د هغه د پارټۍ غلطي یا د هغه د لیډر غلطي وښیم سړی اکدم غوسه شي دا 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 خو رنګ نمبر دی مړه طارق پټان رنګ نمبر دی دا مه ګوره دا ګمراه دی دا خو ما اوری مړه دا خو دله خو څه نه ورځي دا خبرې شروع شي ود پروف ود دلیل ما خبره کړي ود دلیل هغه کاونټر کولی نه شي د دلیل سره د ثبوت سره کاونټر کولی نه شي بس دا دا نه دی دا ټیک نه دی به ټیک نه دی خبره ختمه یا په بل ځای کې داسې وړوکي غوندې کې څه غلطي راوباسه او دا هو که د نه غلطي شوې ده دا ټول غلط دی دا زمونږ په خلکو کې فرق دی دا اول پولیټیکل اویرنس نشته او کم خلک چې پالیټکس طرف ته راشي نو بس هغه په بایزنس کې دننه وشي په زندآباد او مرداباد پسې وینخلي نو په سیستم باندې په پالیسیز باندې په هغې کې دننه په فرق باندې سوچ نه کوي نو سیستم نه ډیولپ کیږي په هغې کې هغه خلک راځي چې کم خلک د سیاست نه کاروبار جوړولی شي او ځان ته فایده اخیستی شي په ځان پسې خلک ولګوي پاپولیزم شروع کړي او ښې پیسې ترې وګټي ښه فایده ترې واخلي نو بل وجه چې دغلته کې دغې خلکو سره دا سلوک کیږي دغه خلک د خپل سیستم ځپله شوي خلک ته د هغې نه وتي دي نو خپل سیستم هم ښه کول غواړي اوس په آخره کې ستاسو نه کوشچن دا دی چې د دې سیستم حل کفاله نظام کم چې په خلکو باندې هلته کې درون ثابت شوی دی کومونه چې خلک بلا شی تنګ شوي دي خو مجبور دي هلته کې اوسه پراته دي د دې خلکو د معیشت یا د ګټې یا د دغې نظام حل څه کېدی شي
دا راته ته ووایه په کمنټ سیکشن کې د خپل رائے اظهار اوس ته وکړه. جزاکم الله خیر.